زلوی او بخون کی سیختن تالا په نامه ګران زده کوونکو سلام خراغلست خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ او خپل درسونه په منظم او دقیق شکل باندې تعقیب کړئ. ګران زده کوونکو، موږ نن د 12م ټولګي د دری مضمون لولو چې زموږ د نننی لوست عنوان دی حکایت از بهارستان جامی. شاید تاسو د بهارستان جامی نوم اورېدلی وي، نو د همدې کتاب نه یوه لنډ حکایت په نننی لوست کې لولو. خو زده کوونکو، مخکې له دې یوه لنډه کتنه په تېر لوست کوو. دا چې په تېر لوست کې یا په تېره درسي جلسه کې موږ کوم موضوعات لوستي وو. که چېرې ستاسو په یاد وي زده کوونکو، په تېر لوست کې موږ د آینده نګري په هکله خبرې وکړلې. د آینده نګري په هکله مو یو لنډ مطلب ولوستل او همدارنګه د توضیحاتو په برخه کې مو د محمد حجازي په هکله خبرې وکړې او محمد حجازي مو وپېژنده او د چوګونه بنویسي برخه مو هم ولوستله. نو دا ټول هغه موضوعات دي چې په تېر لوست کې موږ ولوستل او زده مو کړل. که چېرې بیا هم تاسو په تېر لوست کې کومه ستونزه لرئ یا د تېر لوست په کومه برخه نه یې پوه شوي، کولی شئ چې خپلې ستونزې او پوښتنې مو د کومنټ په برخه کې له موږ سره شریک کړئ. نو اوس راځئ چې نننی لوست پیل کړو. لکه څنګه مې چې یادونه وکړه زده کوونکو، په نننی لوست کې موږ د بهارستان جامې څخه یوه لنډ حکایت یا یوه لنډه کیسه لولو. سربیره پر دې لغتونه او د نوي لغتونو معنا به زده کوو، همدارنګه توضیحاتو برخه هم لرو چې دا برخه هم لولو زده کوو، او د چوګونه بنویسۍ برخه هم لرو چې د دې موضوعاتو په هکله په نننۍ جلسه کې خبرې کوو او معلومات ترلاسه کوو. نو د دې لپاره چې وکولی شو همدا موارد او مطالب زده کړو، نو باید کتاب متن ولولو. نو د تل په شان په لومړي قدم کې زه تاسو ته لوست لولم، تاسو خپلو کتابونو ته دقت وکړئ، وروسته له هغې زده کوونکو بیا خپل لوست توضیح او تشریح کوو. نو تاسو ټولو خپل کتابونو ته پام وکړئ. حکایت از بهارستان جامی. ابراهیم بن سلیمان بن عبدالملک گوید که در آن وقت که نوبت خلافت از بنی امیه به بنی عباس انتقال یافت و بنی عباس بنی امیه را می گرفتند و می کشتند، من بیرون کوفه بر بام سرایی که به صحرا مشرف بود نشسته بودم. دیدم که علمهای سیاه از کوفه به بیرون آمدند. در خاطر من چنین افتاد که آن جماعت به طلب من می آیند. از بام فرود آمدم و به کوفه درندم. هیچ کس را نمی شناختم که پیش وی پنهان شمم به در سرای بزرگ رسیدم. در آن دم دیدم که مرد خوب صورت سواره ایستاده است و جمعی از غلامان و خادمان گرد او بر آمده. در پیش او آمدم و سلام کردم. گفت تو کیستی و حاجت تو چیست؟ مردیم گریخته و از خصم ترسیده به منزل تو پناه آوردم. مرا به منزل خود در آورد، در حجره‌ای که نزدیک حرم وی بود بنشاند. چند روز آنجا بودم و بهترین حال هرچی دوستر می داشتم از متاع و مشارب و ملابس همه پیش من حاضر بود. از من هیچ نمی پرسید. هر روز یک بار سوار باز می آمد. یک روز از او پرسیدم که هر روز تو را می بینم که سوار می شوی و زود می آیی، با چی کار می روی؟ گفت ابراهیم بن سلیمان پدر مرا کشته است. شنیدم که پنهان شده است. هر روز می روم با امید آن که شاید وی را بیابم و قصاص پدر را از او بستانم. چون این را شنیدم از ادبار خود در تعجب ماندم که مرا قضا در منزل کسی انداخت که طالب قتل من است. از حیات خود سیر آمدم. آن مرد را نام وی و نام پدر وی پرسیدم. دانستم که راست می گوید. گفتم ای جوان مرد، تو را در ذمه من حقوق بسیار است که واجب است بر من. تو را بر خصم دلالت کنم و این راه آمد و شد بر تو کوتاه گردانم. ابراهیم بن سلیمان منم. خون پدر خود را از من بخواه. او از من باور نکرد و گفت از حیات خود به تنگ آمدی؟ میخواهی که از این مهنت خلاص شوی؟ گفتن لا بالله، من او را کشتم و نشانه ها گفتم. دانست که راست میگویم. رنگ او برافروخت و چشمان او سرخ شد. زمان سر در پیش انداخت. بعد از آن گفت زود باشد به پدر رسی و او خون خود از تو بخواهد. من زینهاری که تو را دادم باطل نکنم. برخیز و بیرون رو که بر نفس خود ایمن نیستم، مبادا که گزنده به تو رسانم. این گفت و هزار دینار عطا فرمود، بگرفتم و بیرون آمدم. نصف جوان مردا، جوان مردی بیاموز. ز مردان جهان مردی بیاموز. درون از کین جویان نگهدار، زبان از طعن بدگویان نگهدار.
نکویی کن با آنکو با تو بد کرد، که از آن بدرخنه در اقبال خود کرد. چو آینی نکوکاری کنی ساز، نگردد جز به تو آن نیکویی باز. نزده کونکو ده هم ده بهارستان جامی سخه هم په نظم شکل او هم په نثر شکل کې راوړی ده. نو دا حکایت څه ډول ده؟ زده کونکو ابراهیم بن سلیمان وایي کله چې خلافت بنی امیانه بنی عباس واغستل، نو بنی عباس په دې لټه کې و تر څو هغه اشخاص چې بنی امیه پورې تړاو لري دا ټول وویشني. نو وی ورځ زه د سرای د بام په سر ناست وم، دښتې ته مې کتل چې ګورمه خلق په اسونه سپاره شوي، تورې جامې پر تن دي او دې خواته یعنی د همدغه سرای خواته روان دي. نو وی ما داسې فکر وکړ چې دا خلک راغلي دي زما وژلو دپاره. نو په همدې اساس زه ورخطا شلم، د بام نه ښکته شلم، ښار ته داخل شوم. نو ښار کې مې یو ځای لټوله چې زه وکولی شم په هغه ځای کې ځان پټ کړم. نو په دې اساس یو شخص مې ولیدل چې د اس تر څنګ ولاړ دی، جیقت درلودونکی، د روښانه څیرې درلودونکی دی او په او خلکو سره خبرې کوي. نو زه دې شخص ته نږدې شلم او ورسره مې خبرې وکړې. ما ته ویل چې څه غواړم، ما ورته وویل چې زه پناهګاه غواړم، غواړم یو چیرته اوسم. نو دې شخص زه د ځان سره ویوړلم، ما خپل همغه سرای ته یا خپل همغه ځای ته هر څه چې ما غوښتل ما ته یې برابر کړ، که هغه شراب و که هغه ډوډۍ وه، که هغه لباس و، خلاصه هر څه چې ما غوښتل زما په شان زما د خوښې په ډول یې یا هم کوم شان چې زما خوښېدل دا ټول یې ما ته مهیا کړ. بله ورځ زه متوجه شوم چې هره ورځ سهار دا سړی په اس سپریږي او ځي او بیرته راځي ماښام. نو ما سره دا تشویش شو چې دا سړی هره ورځ سهار وخته چیرته ځي، بیا مازیګر راځي. نو زه دې شخص څخه وړاندې شلم او ورته مې وویل چې ته هر سهار چیرته ځې او مازیګر راځې. نو دې شخص ما ته وویل چې زه مې د پلار قاتل پسې ګرځم، ابراهیم بن سلیمان بن عبدالملک زما پلار وژلی او زه هغې پسې ګرځم تر څو قصاص ترې واخلم. نو په دې وخت کې ابراهیم بن سلیمان وایي چې زه وډار شوم، حیران شوم دا چې قضا زه خپل د دښمن کور ته راوسته یم، زه د دښمن نه تښتېدلم خو بیا هم د دښمن کور ته راغلی. نو ټول هغه نیکي چې دې شخص له ما سره کړې وې دا ټوله مې په سترګو کې راغللې او دې شخص ته مې وویل چې زه غواړم همدغه سختي، همدغه مشقت یا هم همدغه نیت چې ستا په زړه کې دی چې تر څو د پلار قاتل دې پیدا کړي زه در باندې دا آسانه و. زه یم ابراهیم بن سلیمان چې ستا پلار مې وژلی. دا شخص هیڅ قانع نشو، هیڅ باور ونه کړ. نو په دې اساس ټولې نښې نښانې مې ورته وویلې او دا شخص پوه شو چې په رښتیا هم زه یې د پلار قاتل یم. نو په دې اساس وی ویل یو څو د لحظې خپل سر ښکته واچول، ډېر غصه و. نو په دې اساس وی ویل چې اوس ژر دی چې ته هغه دنیا ته لاړ شي. نو زما پلار به خپل همغه قصاص یا خپل همغه قچ له تا څخه واخلي. نو مخینه مې لرې شه، لاړ شه چې ما بادا زه په تا داسې کار وکړم یا هم ما بادا غصه مې په ما غالبه شي، قهر مې په ما غالب شي او تا ته کوم زیان ورسوم او دا ټولې نیکیګانې خوبیګانې مې چې تا سره کړي دا ټول باطل شي. نو په دې اساس ما ته 100 دیناره هم راکړله او زه له هغه ځای څخه لاړلم. نو دلته زده کوونکو موږ د جوانمردي، موږ د زلمیتوب او یا هم موږ د شجاعت په هکله یا د میړانې په هکله دا داستان د عبدالرحمن جامی د بهارستان کتاب څخه ولوسته. دا هم زموږ د داستان هماغه کلي مفهوم. راځئ چې اوس زده کوونکو لغتونه معنا کړو. خص دشمن، خصم دشمن، مطاع یعنی اطاعت شده. مطاع مال ته ویل کیږي زده کوونکو، خو په دې برخه کې اطاعت شده ته راځي. ملبس یعنی پوشاک، جامع، لباس. قصاص یعنی مجازات یا غچ. زمه زمانت کول. گزند یعنی آسیب، آفت، تاوان. کین یعنی دشمنی. رخنه یعنی شکاف یا هم سوره چه ورته مونږ وای. نو د دې لغتونو په واسطه کولی شو چې همدغه حکایت معنا او ترجمه کړو. نو اوس راځئ چې د لوست دویمه برخه پیل کړو. زده کوونکو چې د لوست دویمه برخه د توضیحاتو برخه ده. د توضیحاتو په برخه کې د عبدالرحمن جامی د بهارستان اثر په هکله موږ ته معلومات راکړي. بهارستان جامی این اثر نفیس نورالدین عبدالرحمن جامی است که برای فرزندش ضیاءالدین یوسف در وقتی که 10 ساله بوده و با آموختن مقدمات زبان عربی اشتغال داشته به روش گلستان سعدی تألیف کرده است. جامی کی بود؟
نورالدین عبدالرحمن بن احمد بن محمد دشتی از اساتید مسلم نظم فارسی دری در قرن نهم هجری است. تولد وی در جام هرات باستان و اکنون جام مربوط ولایت غور از صورت پذیرفته و همکنون مرقد وی در شهر باستانی هرات موقعیت دارد. وی در شب 23 ماه شعبان سال 807 هجری قمری دیده و جهان گشوده است. تألیفات وی را 35 جلد کتاب و رساله تشکیل داده است. چون اعتقادنامه، بهارستان، تاریخ هرات، تحفت الاحرار، خردنامه، دیوان اشعار، هفت اورنگ، یوسف و زلیخا. نستکوینکو بهارستان جمعی دو نور الدین عبدالرحمن جمعی اثر ده چیم کلچه همدغا عبدالرحمن جامی لسکلو نزده کون کنو ده عربی جبه لوستل ته پیل وکر او پا همده غا برخه که ده غا ذکری خپل پایتا ورسه ولی چه بالاخره همده غا بحارستان یه ده سعدی ده گلستان ده اثر ورطا یا ده حقیل مخیه ده نلیکله ده ده عبدالرحمن جامی مکمل نوم ده نور الدین عبدالرحمن جامی چه ده ده نهمی هجری پیری ده شاعرانو لده ده سخه گرنل کیگی او ویل کیگی چه ده ده هرات بخار که یا جام غور جام هرات که زیگه دلیده چنه نورز جام ده غور ولایت یا وسیمه یا هم ده غور ولایت پوری تلو لید. عبدالرحمن جامی چه کم اثر لیکلی دیزده کون که ده اثر رشمیر یا تقریبا 15 کتاب و ترسیگی چه ده 15 کتاب های هم پک رساله دی هم کتابونه پک تعلیف کری. ده عبدالرحمن جامی ده اثر رو لدالی سخم مونگ ده مختلف و اثر رو یادوانه کولیشو یا هم همدغه بهارستان رو چه یا حکایت مد بهارستان جامی لاثر څخه بلوسته بل اثر چې موږ کولی شو د هغې یادونه وکړو تاریخ هرات خیرتنامه هفت اورنګ او یوسف و زلیخا ده. سربیره پر دې نور زیات شمیر اثر هم عبدالرحمن جامی لري چې موږ دلته وویل 15 اثر یې تعلیف کړي او رسالې دي. نو دا هم لنډ او مختصر معلومات عبدالرحمن جامی په هکله چې زموږ په کتاب کې د دې یادونه کړې وه. نوست رازی دلوست دریم برخه هم پیل کرو چه دلوست دریم برخه ده چگونه بنویسیم برخه ده. ده چگونه بنویسیم پا برخه که نن مختلف موضوعات للو زدکون که ده برخه تدقت و کری زکر چه ده برخه دیر علینا و ضروری ده. کولی حقا واجه چه پهی بانده ختمی گی زدکون که پسیشی بانده پهی گردک یاهی دنبک بانده. ټولې هغه واژې چې په هیګرداک یا هی دومبک باندې ختمیږي که چیرې دغه واژو سر واژې د منصوب موصوف مضاف یعنی د نسبتي شکل سره د صفت سره او یا هم مضاف یا اضافي کلمې سره وکړو نو دلته څه توپیر لري. زده کوونکو که چیرې په دې برخه کې موږ خانه په نظر کې ونیسو خانه هغه کلمه ده چې دا په هی ختمیږي هی دومبک یا هی گردک باندې ختمیږي نو که چیرې دا د زده کوونکو د نسبت سره یا هم نسبتی شکل سره وکړو نو وایو چې خانه ای همزه اضافه کو خدا قبله هم هغه کلمه ده زده کوونکو چې څه شی ده چې په هی باندې ختمیږي نو په دې اساس زده کوونکو قبله چې په هی باندې ختمیږي نو غواړو دا موصوف سره وکارو یعنی صفت سره وکارو نو قباله ای امزه ورکوز ده کونکو قباله ای شرعی اس کلمه دال یاده لار نشی یا هم ده کونکو کچیری وغوارو بلا ورژه مثال ورکو نو ستاسو په کتاب کې ده دره یاده ونکره سشه دره دره هغه کلمه ده چې دا بیا هم ده کونکو په هیبان ختمیگی وغوارو ده نسبت ورکو لیکو چه دره ای پغمان سه شه دلتا اضافه کو زده کون کو دلتا ده هی پر سر یا همزه اضافه کو دره ای پغمان او یا هم کچیر یا بلا واژه ده مثال پتو گولی کو لانه لانه هم حقا واژه ده زده کون کو چه ده سه شه کی گی ده به هی خط بگی نو ده نسبت ور کو لانه ای گنجشک نو بیا هم مهر نشی زده که اون که چه پدی برخه که همزه دست و لیکه نو ده موضوعات پلی کلو که کل پام کبی بلا برخه طول حقا واجیدی چه پهی ختمیگی او پها و گان بانده دا جمع کیگی آیا ده دی هی لمنزه سی ناس ده که اون که طول حقا واجید چه پهی بانده ختمیگی او غارو دا ده ها و گان پا واسطه جمع کرو ده دی هی لمنزه نسی مثلا گوینده حقا واجده چه دا پهی بانده ختمیگی دی قسمت که تاست لیکم زده که اون که گوینده هغه واژه ده چې دا په هی باندې ختمیږي
غوړ وزده جام کړو. د څه شي په واسطه؟ ګان په واسطه. لیکو چې ګوین د ګان. نو دقت وکړئ زده کوونکو دې برخې ته چې موږ یې هی ورته نه لرې کوو او یا هم لیکلی شو چې ګوین د ها. بیا هم زده کوونکو دا د هی درلودونکی دی، نو هم مده ها سره جمع کړ او هم مده ګان سره جمع کړ، په دې که کوم توپیر رانغی. سربیره پر دې زده کوونکو بله واژه په نظر کې نیسو. رفته. رفته هم هغه واژه ده چې دا په هی ختمیږي، نو دا که ګان سره جمع کړو رفته ګان. بیا هم هی له منځه نسی، دقت وکړئ. او که ها سره رفته ها. نو په دې اساس زده کوونکو نه په دې برخه کې د دې هی له منځه ځي او نه هم په دې برخه کې د دې هی له منځه ځي. دا هم زده کوونکو د چونه بنویسیم برخه وه چې په دې برخه کې مو نوي او مختلف موضوعات زده کړل. نو راځي چې خپل لوست خلاصه کړو. دا چې په کلي شکل سره کوم مهم ټکي او موضوعات موږ ولوستل او زده مو کړل. ګرانو زده کوونکو، په کلي شکل سره په نننی لوست کې موږ د بهارستان جامې د اثر څخه یو حکایت ولوسته. سربیره پر دې زده کوونکو لغتونه مو ولوستل، نوي لغتونه مو ولوستل، د دې لغتونو معنا به مو ولوستل او زده مو کړلې. بله برخه مو چې ولوستله هغه د توضیحاتو برخه وه. ادب د بهارستان جامې په هکله مو خبرې وکړې. دا چې بهارستان د چا اثر دی؟ د نورالدین عبدالرحمن جامې اثر دی. او د عبدالرحمن جامی مختلف اثار مو هم وپیژندل. او درېیمه برخه هم د چوګونه بنویسیم برخه وه، چې د چوګونه بنویسیم په برخه کې ټولې هغه واژې چې په هی ختمیږي، که چیرې دا موږ د موصوف، مضاف او منصوب سره وکارو نو هی له منځه نه ځي. او یا هم ټولې هغه واژې چې په هی ختمیږي، که چیرې دا موږ د ها او د ګان په واسطه جمع کړو، بیا یې هم زده کوونکو هی یا هی غیر ملفوظ له منځه نه ځي. نو دا ټول هغه موضوعات و چې په نننی لوست کې موږ ولوستل او زده مو کړل. او کورنۍ دنده مو هېره نه شي چې د بیاموزیم برخه ستاسو کورنۍ ده او همدارنګه زده کوونکو د خود ازمایي د برخې پوښتنې هم خپلو کتابچو کې ولیکئ او حل کړئ. نو دا ستاسو د نننی لوست کورنۍ دنده ده. کورنۍ دنده مو په سمه توګه سرته ورسوئ او همدارنګه که چیرې کومه ستونزه مو درلوده یا پوښتنه مو درلوده، نو کولی شئ چې د کومنټ په برخه کې خپلې ستونزې او پوښتنې له موږ سره شریک کړئ. او همدارنګه تاسو کولی شئ چې د کتاب سافټ هم زموږ د ویډیو د ډسکرپشن څخه ډاونلوډ کړئ. زموږ لوستل تر پای ته رسیږي. تر بل لوسته پورې تاسو په پاک څښتن تعالی سپارم.